بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. هیله ده چې ټول روغ جوړ یاست. صحت جامع او په تمرین زموږ موضوع ده ډیسک مینجمنت. صحیح راځو ډیسک مینجمنت ته. صحیح ده. ډیسک مینجمنت نوم نه ظاهریږي. صحیح شو. ډیسک مینجمنت صحیح. موږ سره په دو برخې لري ډیسک مینجمنت ته. صحیح شو. یو چې کوم ته شرینک دی. صحیح. او دویم موږ سره چې کوم دی ایکسټینډډ دی. صحیح. ایکسټینډ دی. صحیح. شرینک موږ سره څه ته وایي؟ شرینک ګوره، شرینک موږ سره دې ته وایي چې in a single partition do you want to into two partitions is called shrink. صحیح شو. شرینک دې ته وایي چې تا سره یو سنګل پارټیشن یې ته غواړې چې دا دوه پارټیشن یې کې یا دو پارټیشن یې کې. صحیح شو. دا موږ سره دې موږ څه شی وایي؟ شرینک وایي. صحیح شو. اوس راځو شرینک باندې نور فردر غږیږو، عملي کار پرې کوو. صحیح شو. ډالم دا زما یو ویمویر ورکسټیشن کې او اپریټینګ سیسټم انسټال دی وینډوز 10. صحیح شو. شرینک ګوره یو خو دا ده چې شرینک کله ته غواړې ریپ پارټیشن کوې. صحیح شو. ریپ پارټیشن یې وکړې ډیورینګ د انسټالیشن اف وینډوز 10. صحیح شو. د انسټالیشن دوران کې ته څه وکړې؟ شرینک جوړ کړې، پارټیشن جوړ کړې. صحیح شو. خو زه وایم چې after installation I will to shrink my partition. اوکې. نو زه غواړم چې د دې نه وروسته زه شرینک کړم. صحیح شو. رابسې په دې پي سي باندې به کلیک کې رایټ کلیک به کې دین ګو ټو منیج ته. صحیح شو. then go to device disk management ته disk management. click on disk management. دا ګوره دلته وګوره ما سره سی ډرایو دی که نه. زه غواړم چې دا ټو ډرایو ته ټو پارټیشن ته څه کړم؟ دا تبدیل کړم. صحیح شو. دلته به ودرېږي، کرسر به ودرېږي، دین رایټ کلیک. صحیح شو. ښي کرسر به کلیک کې شرینک والیوم ته به راسي. صحیح شو. دین ګو ټو شرینک والیوم. صحیح. دا کلکولیشن خپل کلکولیشن کوي. صحیح شو. خو شرینک کې دا یو خبره ده چې شرینک والیوم چې کوم دی دا موږ سره د یوزر ډیسک مینجمنت چې کوم دغه دی هغه د خوښې دغه نه وړاندې کوي چې ته وایې چې زه وایم چې 100 GB ما سره دی 90 GB شرینک شي او 10 GB چې کوم دی هغه ما سره پاته شي. صحیح شو. دا ستا په خوښه کار نه کوي، خو ته لږ لږ کم ستا په خوښه کار کوي. زه اوس راځم دا شرینک کوم. صحیح شو. شرینک. صحیح. دا ما سره څه شو؟ دا شرینک شو. ګوره ما سره یو ان الوکیټډ ښیي که نه. ما سره ان الوکیټډ مین را په ما سره ښیي. دا اوس ما سره پارټیشن جوړ نه دی، دې کې زه ډیټا نشم ایږدلی. صحیح. then select unallocated drive partition. so okay sorry partition. بیا به رایټ کلیک کې دې باندې به سمپل والیوم باندې به کلیک کې then click on next. زه دې ته ورکوم 21,000 مطلب 20 GB. صحیح. دا به زه څه کوم؟ next کوم and again next. click next. بیا به next کوم. که والیوم لیبل ورکې دې ته څه ورکې؟ نوم ورکه. هیڅ خبره نشته. صحیح شو. دا فارمیټ فایل سیسټم فارمیټ چې کوم د انټرفیس دی وینډوز 10 وینډوز 8.1 چې کوم راځي دا مو سره لیټیسټ اپریټینګ سیسټم دی. دا بای ډیفالت د دې فایل سیسټم انټرفیس دی. صحیح شو. then click on next finish. صحیح شو. دا ما سره جوړ شو که نه. اوس دا ما سره بل یو پارټیشن جوړ شو unallocated په نوم باندې. دا بیا څه کوم؟ پارټیشن به جوړ کوم. کلیک سمپل والیوم next او then again next. دا به بیا next کې او finish. صحیح شو. دا اوس ما سره جوړ شو. اوس راشه چک کا. now you can check it. click on this PC. صحیح شو. ما سره جوړ شوي که نه. ګوره دا دوه پارټیشن ما سره جوړ شوي دي. ګوره پارټیشن ډرایو ما سره دوه دانې جوړ شوي دي که نه.
پوه شو مخکې سینګل و که نه اوس هم مثلا اوس ته غواړې چې خپل د خوښې جوړ کړې صحیح شو بیا به راشي دلته به سرچ کې ګوګل کې به سرچ کې صحیح دلته به یو تھرډ پارټي ټولز ورته وایي تھرډ پارټي ټول سافټویر دا به څه کې partition software ګوره partition software به تا سره مختلف راشي ګوره disk management partition software for Windows 10 ګوره خو which is not recommended صحیح شو دا recommended نه ده ځکه چې دې کې تا سره څه کېږي که دې غلط کریشن وکړو یا شرینک والیوم دې کو نو تا سره به څه کېږي ټوله ډیټا کرپټ کېږي صحیح شو نو دا و موږ سره څه و شرینک باندې وغږېدلو صحیح ده اوس راځو زه غواړم چې اکسټینډ کم دا سی ډرایو څه وکړم اکسټینډ کم څنګه به اکسټینډ کوم څه شو دویم نمبر چې کوم موږ سره موضوع ده صحیح اکسټینډ صحیح شو یا دلته اکسټینډ ګوره دا اکسټینډ زه څنګه کولی شم چې سی ډرایو چې کوم دی اکثر مونږ چې کوم دی پروګرامز چې کوم پروګرامز انسټالو بای ډیفالت سی ډرایو کې انسټالیږي څه شو زه غواړم چې د دې سپیس لږ زیات شي ما سره نو څنګه ډیرو واپس به راشو ډیسک مینجمنټ ته به راشو manage click on this PC right click then go to disk management ګوره اوس ځکه دا ډیلیټ کم څه شو دا که زه دا ډیلیټ کم دا به رایټ سایډ ته ما څه کېږي که شرینک یې کم څه شو که زه دا فردر شرینک کم نو دا به ما سره چې کوم ان الوکیټډ سپیس یې هغه به رایټ سایډ ته ځي نو لیفټ سایډ ته ما سره نه راځي زه غواړم چې دا سی ډرایو چې کوم دی دا سی ډرایو پارټیشن سی پارټیشن چې کوم دی زه د دې سایز چې کوم دی دا ایکسټینډ کم څه شو نو زه به څه کوم زه به راشم دې ته یو طریقه خو دا ده چې دا به دا ډیلیټ والیوم کوم هم صحیح ده صحیح شو زه به څه وکړم دا به ډیلیټ والیوم کوم که ډیلیټ والیوم کوم ما سره به دا څه شي خو تاسو به ریکمنډډ دا ده چې تاسو ګوره که کله چې دا یو ډرایو جوړوئ د دې سی سره څنګ په څنګ چې کوم ډرایو پارټیشن یې صحیح شو هغې سره پارټیشن یې سوري نو هغه تا سره دا مهمه ده چې ته څه وکړې د دې چې کوم دې پارټیشن کې چې تا سره څومره فایلز وي او هغه به ته څه وکړې ته به یې موو کې یو بل یو هغه ته بل پارټیشن ته صحیح شو نو بیا به څه وکړې بیا به د دې نه وروسته به دا ډیلیټ کړې ګوره دا به زه ډیلیټ کړم ډیلیټ والیوم اوکې صحیح شو اوس زه راځم ګوره که زه دا سمپل والیوم کوم صحیح شو دا کریټ کوم صحیح I will show it okay ګوره زه په دې کلیک کوم دا ایکسټینډ والیوم ما سره ګری آوټ دی که نه کلر یې ګری آوټ دی ما سره کار نه کوي خو زه چې راشم دا ډیلیټ والیوم کوم یس کوم صحیح شو اوس ګوره په دې باندې زه رایټ کلیک کوم ما سره ګری آوټ کلر څه شو هغه ختم شو څه شو زه اوس څه وکړم دا زه ایکسټینډ والیوم کوم نیکسټ او نیکسټ finish now you can see it okay دا موږ سره څه شو واپس ما سی ایکسټینډ کړه نو دا موږ سره وو ایکسټینډ او شرینک فردر کړ دا څه کې زه وایم چې دم ډیلیټ کړه ډیلیټ والیوم یس اوس ګوره بیا به راشم دا به څه کوم ایکسټینډ والیوم کلیک آن ایکسټینډ کلیک آن نیکسټ نیکسټ او فینیش now you can see it okay پوره موږ سره څو شو واپس ما 59 GB موږ سره راغلی صحیح شو صرف سمپل یو پارټیشن جوړ شو ما سره تاسو چک کې this is how you can see it okay نو دا و موږ سره د نن موضوع درس ډیسک مینجمنټ ته نو الله دې وکړي چې تاسو دا درس د خوښۍ وړ وګرځي موضوع تر پایه وګورئ او چا چې زموږ چینل نه سبسکرایب کړی نو چینل سبسکرایب کړئ ویډیو وګورئ لایک او کمنټ ضرور وکړئ نورو دوستانو سره هم شیر کړئ نو مو په الله سپارم